ستا زړه کې څه و چې د دې به حساب نه راوځي؟ ستا زړه کې څه و چې د دې به حساب نه راوځي؟ زما نه سا وځي او ستا نه جواب نه راوځي. او ستا په سر دار ته چې ختلی دي څوک نه کوزیږي، ستا په سر دار ته چې ختلی دي څوک نه کوزیږي، ستا د اوربله په اسانه ګلاب نه راوځي. زما د وینې رنګ که سپین وي نه بېغمه شه خو، زما د وینې رنګ که سپین وي نه بېغمه شه خو، که سور وي څنګه به دې سور انقلاب نه راوځي. او ستا زړه کې څه و چې زما ظلم به پټ پاتې شي؟ ستا زړه کې څه و چې زما ظلم به پټ پاتې شي؟ ستا زړه کې څه و چې زما به کتاب نه راوځي؟ ستا زړه کې څه و چې زما ظلم به پټ پاتې شي؟ ستا زړه کې څه و چې زما به کتاب نه راوځي؟ او استا د مخ نه د نور هغه شغلې نه راخیږي، زما د سترګو نه اوس هغه سیلاب نه راوځي. او دنیا یو کته دنیا یې ټوله ولیده خو منصور تر اوسه لا د مینې د باب نه راوځي. د هر چا سترګو به ته خپل خپل جوابونه غوښته، د هر چا سترګو به ته خپل خپل جوابونه غوښته، زه به یې غیږ کې وم چې مور به مې خیرونه غوښته. او په خپل نصیب باندې څو ځله جړېدلي هم یو، مونږ دې خلکو په دیکو دیکو شړلي هم یو، مونږ د خېټې په یوس خلکو کنځلي هم یو، مونږ خو روپۍ غوښته، مونږ څه داسې لکونه غوښته، زه به یې غیږ کې وم چې مور به مې خیرونه غوښته. منم خدای تا په مونږ ازمیښتونه کول، خو دې دنیا به په مونږ رنگ رنگ شکونه کول، او زما د مور نه به یې ګډ وډ تپوسونه کول. دیو د لاشونو نه هم سرې شونډې لالونه غوښته، زه به یې غیږ کې وم چې مور به مې خیرونه غوښته. نو زه په دردونو په زخمونو باندې پوه یم، زه د دې خار د ژوند شرطونو باندې پوه یم، او زه د دې خلکو په نیتونو باندې پوه یم. پوه یم چې سا اغستو څومره کړاوونه غوښته، زه به یې غیږ کې وم چې مور به مې خیرونه غوښته. او آخري بنده چې اوس به د خپلې بربادۍ تپوس د چا نه کوم، اوس به د خپلې بربادۍ تپوس د چا نه کوم، خدای تر سو پورې ګیلې مانۍ وستانه کوم، آخر پوښتنه به د وخت د حکمرانه کوم. منصوره وخت راته خو وخت رانه وختونه غوښته، زه به یې غیږ کې وم چې مور به مې خیرونه.